سلامونه نیکه له درنو دوستانو یو ځل بیا ښه راغلاست مونږ تاسو په تیر ویډیو کې میتود اف انفلتریشن باندې باسو کې کوم میتودونه دي چې هغه په وسیله مونږ تاسو انفلتریشن سره تر سره هغه په وسیله مونږ تاسو نفوذ کوو مختلفو سیستمو ته دغه له جملې مونږ تاسو سوشل انجینرینګ باندې باسو کې پریټیکسټینګ کلګیټینګ سمثینګ ډینر اف سرویس باندې باسو کوم چې یوزر باندې یو دم زیات ډیټا یو کمپیوټر یو سیستم ته لګي تر څو سیستم یې غته ځواب ورنه شي کړی او د دې نیټورک یا د سیستم یا ډیټابیس یا د تاسو د موبایل خدمات سټاپ کی رازو یو بل ټایپ د ډاس اٹاک مونږ تاسو وایي چې غته ډیسټریبیوټډ ډاس ول کیږي دا مغه شکل کار او د دې سرچینه چې کومه ده د ډاس اٹاک نه اخیستل شوې ده خو د دې کنسپټ فرق کوي مثال دیکھیے تو سی ڈول کار کی گیچے ہاکر غواڑی یو نیٹورک دے انفیکٹڈ ہاسٹ چوٹ کی لکا زامبے اور اگر تیو سسٹم پوسیلا مثال کنٹرول کی فرض کی منگل ترازو دا تا ہاکر سے کئی فرض کی دا یو کمپیوٹر دا داز منگتا سو بل کمپیوٹر دا او داز منگتا سو بل کمپیوٹر دا ہاکر رزی دتغو کمپیوٹر ناول دا یو پی سی حقی بیا دا دویم حقی او بیا دا دریم حقی کله چې دا درې وړ حق لري دا درې وړ سره وصلې یو نیټورک جوړي چې کله نیټورک جوړ ک د تین اوروستا دوی کوشش کوي چې نور هاستو سره یعنی دین اوروستا چې کوم نور هاستو نه دي ته انکشاف ورکړي دي ته پرمختګ ورکړي مثال سل هاستو کی 200 هاستو کی او بیا په یو ټارګټ باندې اٹاک وکړي دې ته موږ تاسو ډیسټریبیوټډ ډاس وایو البته دوی هدف ته چې کوم هاستونه چې هغه وایرس مرور کې شتون ولري یا انفیکټډ هاست چې موږ تاسو ته وایو کوشش کوي چې دا انفیکټډ هاست زیات کړي دې هغه زیات کړي او چې کله دوی په یو چا باندې ټارګټ یا هدف باندې غواړي چې پروسه ځان سره ته ورسوي یا لاس راوړي دوی بیا په اسانۍ سره کولی شي چې د څو کمپیوټرونو په وسیله په مخ سیستم باندې فشار راوړي لوټ پې زیات کړي او هغه ونشي کولی چې ریسپانس ورکړي دا د ده نه ریسپانس کول کولی شي چې موږ هغه خپل هدف لاس ته راوړو کله چې هکر کوشش کوي چې بوټنیټ لاس راوړي دوی مختلف یو مخکې نه مخکې یو نیټورک سیستم شتون لري هغه د یو چا په وسیله هنډلر کیږي کنټرول کیږي او د هغه نه وروسته د مکمل مدیریت د څومره سیسټمونه چې حق شوي په یو سړي لاس کې وي او په یو نفر باندې دوی کوشش کوي چې اټاک سرته ورسوي تاسو وګورئ دا زموږ تاسو هټاکر کوشش کوي اټاکر یا هکر کوشش کوي چې انټرنیټ په وسیله د هغه زامبي کمپیوټر دي زامبي چې کوم هغه هدف دی لاس راوړی ګورې هغه ته ډیټا لیږي هغوی د انټرنیټ په تھرو راځي سرور ته لیږي د کمپیوټر ته لیږي وګورې کله دې ته ولیږلو سرور یې ډاون کړ په دې معنی د څو کمپیوټرونو مختلفو نه په یو ځای په یو ډیوایس باندې فشار راوړي دا وګورې زموږ تاسو ویب سرور آخر کې وګورې چې موبایل کې سره کراش کړي ولې نه کراش شو دې ته موږ تاسو ڈیڈاس اٹاک وایو زامی دا اصلا ہاکر دا یو دا خو مجموعه د نیټورکونو ځان سره شتون لري دا د هاکړې دي فرض کې دا یو نیټورک د زامبي کمپیوټر دا بل زامبي دا او خپل خدمات دوی ته لیږي دوی دواړه یو دم راځي په دې ویب سرور باندې لوډ راوړي چې دغه لوډ راوړل د یو سیستم مکمل هاکي یو سیستم متاسو ته اکسس کې راکړي بل موږ تاسو موضوع بوټ نیټ لرو بوټ اصلا چې کله موږ تاسو بوټ نیټ وایو یا بوټ وایو دا اصلا یو هغه انفیکټډ کمپیوټر دا چې دغه په وسیله انسیف ویب سایټونه یا هغه ایمیل چې اټچ کیږي هغه انفیکټډ ایمیل یې هغه سره وایرس شتون ولري دا معمولا ورسره یوځای کیږي او دغه ایمیلونه را خلاصوي یعنی کله چې موږ تاسو بوټ نیټ وایو دا یو مجموعه دی بارس وی یا بوټس وی چې د انټرنیټ په وسیله واصل وي او د یو مرکزي ملیشیوز کس په وسیله مدیریت کیږي لکه پاس چې موږ تاسو بوټ نیټ ویل داس اٹاک په وسیله سره ترسل کیږي دلته هم دا بوټ داس وی چې مثال مجموعه د هغه کمپیوټرونو چې د هکر لاس کیږي فرض کوي دا دوه کمپیوټره دا درې کمپیوټره دا ټول دی و سورس نه دی و ځای نه مدیریت کیږي او دی یو ملیشیس کوډ یعنی د هکر د یو کاس یا د یو ګروپ لخوا د مدیریت کیږي ا چې کله کمانډ ورکړي دوی ملیشیس اکټیویټی سره ترسره کوي کچیر وای موږ تاسو کله بوټنیټ خبره کوو دا کولی شي چې لز زره دانی وستي کولی شي چې حتی یو لک دانی هغه شي کمپیوټر شي یا بوټنیټ شي چې موږ تاسو کولی شي دغه یو لک دانی یا لز زره دانی کولی شي دی یو کمانډ په وسیله یو کیوری په وسیله همزمان ټول لا کار سره ترسره کوي
بورسنس چې دا د هغه ملوار چې ډیسټریبیوټ شوی ده یا هغه اټاک چې ډیسټریبیوټ شوی ده د هغه په وسیله فعال کیږي او د مختلف لو اټاکونو سره رسی لکه ډیډاس اټاک ډیسټریبیوټډ سپام ایمیل هغه ایمیل نه چې صحیح نه وي سپام کیږي د یو چا له طرفه بروت فورس مختلف پاسورډ اټاک چې بروت فورس موږ تر تاسو وایي دا مکمل سره رسول کیږي او سایبر اکثر وخت سایبر کریمینلز یا مجرم چې غواړي دای کاری اغازی بوت نتس کرایي نیسي کرایي یعنی مختلف کمپنی دي مختلف برخې دي یغو سره خبره کوي دي غوړ نه بوت نت په پیسو اخلي یا په کرایه ور سره خبره کوي ترڅو دوی خپل اټاک هدف سره تر لاس راوړي او بل لغه بیا دوی دتی کمپنی ته خپل روپې یا کراوات کې نور دي خپل کار کوي چې ته هم تاسو بوت نتس وایو چې معمولا یو مجموعه یو کټګوري دلته تاسو کوي دا کسان دی یو نیټورک دی بوټس نیسټر کوشش کوي چې دا خوا چې کوم نیټورک موږ تاسو شتون لرو دا لاس سره وړي نو دی کوشش کوي چې د فایروال نه هم بای پاس وي د فایروال په طریقه داخل شي او دا سیستم لاس سره وړي بل تو کرے دا انفیکٹڈ پارٹس دی کوشش کی چې د کمانډو دی هغه پوسلا انټرنیټ کې چشتون لري او ډیوایس سره لاس کی خودل ته شي سیسکو فایروال دا کوشش کی چې بوټ نت فلټر کی او بوټ نت مخه ونیسي کله چې موږ تاسو کلاود بیس سیسکو سکیورټی انټلیجنت اپریشن شوټ وایو یو کوشش دی چې دا فایروال فلټریشن چې کوم دا بوت نت نه فایروال باید دغه نتورک ته دغه بوت نت پرې نه کړي که داخل شي دوی کولی شي چې مکمل لاس سره وړي په ډېر اسانۍ سره لوډ رامنځته کړي فشار رامنځته کړي او دې خدمات متوقف کړي پس چې کله سیسکو فایروال دا سره معلوم کړي چې مثال بوت نت غواړي نتورک داخل شي نو دوی یو الرټ یو مسیج ټول ته پرې دي ترڅو ټول انټرنل سکیورټی ټیم با خبره شي او د دې لپاره ځان آمادګي ونیسي ترڅو چې دا بوت نت سیستم ته داخل نشي او د بوت نت مخنیوي وشي دا اوس موږ تاسو د نن بخش موضوع چې څنګه کولای شو موږ تاسو مختلف ډول ډیټا سټاک بوت نت سیستم لري تاسو باید ورسره بلد شئ.